په کابل کې د ډول سنگار زینو په خپ باندې د لوړان دي دغه کارکونکو خپل اخري گاکانو خدمت باندې بوختي دي. د طالبانو لخوا په کابل خار کې د زنانو د سنگار زینو یا بیوټی پارلر باندې بندیز براتون کې هفته یا اونۍ کې عملی شي چې له عمله به په زرګا او خزي بیروزګار شي. په داسې وختونو کې چې د روزګار نوي موکې هم نشتا د نوم نه خودلو پر شرط باندې د زینو کې کارکونکو زنانه وای د طالبانو په دې چلند په هنه شوي. بسیار یک حالت بد از سر ما زنان در افغانستان دخترها زنان در افغانستان دلتا کارکون که طولی زنانا کرون چلوی مونگ نپوهی گوی چه طالبان ولی داسه کوی مونگ سره د خپل راتلون که فکر دی چه کورنه با مو سخری یا چرت بزی. پا کابل که موجود د سنگار زیونا چه د پرده انتظام هم پک شویده د خزو د تفریح مصروف زیونو د یوې اندازې تر مخه د طالبانو لخوا د 4 جولای د اعلان چې بیوټی پارلر به نورې نه چلی د سره به تر 6000 پورې زنانه بیروزګاره شي او 12000 کاروبارونه به بند شي. د جولای په 19مه یو شمېر زنانه چې دې مرکزونو کې کار درلود د دې اقدام خلاف احتجاج وکړو چې طالبانو یې خلاف د اوبو او هوایی ډزو استعمال هم وکړو چې دوی احتجاج پرېږدي. دغلته احتجاج کې برخه اخیستونکي یوه زنانه وایي موږ یو داسې قوت سره مخامخ یو کوم چې د انسان پروا نه لري. موږ 100% د خپل تحفظ غم وړ یو. زموږ یوې داسې ډلې سره واسطه ده کوم چې دا پروا نه لري چې ته ښځه یې که سړی بوډای که ماشوم خو بس ګزار کوي. تېره ورځ دوی موږ سره وهل ټکول وکړل او په موږ یې اوبه واچولې. په افغانستان کې د ښځو په ژوند لګېدلې کدغلونو کې بیوټی پارلرو بندېدل د طالبانو وروستی اقدام دی. تیر کالو طالبانو د جینکو های سکول بیا د جینکو اعلی تعلیم یا یونیورسټي او ورپسې د زنانو امدادي ادارو کې په کار باندې بندیز اعلان کړو. په افغانستان کې د ښځو د تفریح په ځایونو کې ناستې باندې هم بندیز دی. د بیوټی پارلر یوه کارکونکي وایي کو طالبانو په وس کې وي نو ښځه به د ټولنې څخه ختمه کړي. ځینې خارجي هیوادونو او اقوام متحده د طالبانو په کال 2020 کې واک ترلاسه کولو وروسته په ښځو مختلف بندیزونه غندلی دي. د مزدوری نړیوال تنظیم یا ILO تر مخه په کال 2020 کې د افغانستان زنانو لخوا روزګار کې 15% کموالی ریکارډ شوی. مطلب زنانو خپل 2015 نوکریانې د لاسه ورکړي دي او که سخت کال نور بندیزونه پر ځای شول نو د ښځو لپاره به په افغانستان کې حالات نور هم خراب شي. افغان زنانه وایي که حالات هم دارنګ په افغانستان کې روان وو نو د هیواد پرېښودو علاوه دوی سره بله کومه لار نه پاتې کیږي. محمد عالمگیر، وایس آف امریکا، دیوا، واشنگتن.